مفتی صاحب زمنګ د دې کتون کو دا وا چې د امام سیاست او بیا د ګڼ شمیر علماو چاغوی ویره سیاست کې بیا هم د فیمیل سره او د خزه مرګستیا چې کومه ده نو په دینی باب کې مختصر انداز کې دغه کتون کو ته دغه غختون کو ته د دې په والا باندې دوی ته دغه سوال جواب چې کوم دی نو هغه مخ په وړاندې وتراولی غټو غټو علما او غټو غټو ادارو باندې معنی فتوی دي سټیټمنټ یې ورکړی دي بهرال ساسو بده سوال کې یا سوچ چې تنقید کین نو زما په خیال ساسو اشاره او د تنقید کوونکو نشانه مریم نواز ده جی جی مریم نواز سینیئر نائب صدر ده د پاکستان مسلم لیگ نون جی جی صدر صاحب چې ده نو هغه لندن شریف کې ده جی نواز شریف لندن شریف ته تللی ده نو د نواز شریف صاحب دغه لور چې دغه سینیئر نائب صدر ده د مسلم لیگ نون پریزنټیشن کوي نمائندگی کوي څومره میټینګونو ته یا څومره جلسو ته چې هغه د جمعیت علما اسلام یا د پی ډی ایم راغلی ده نو هغه د مسلم لیگ نون د نماینده په حیثیت سره راغلی ده دا خو سیاسي جواب شو علمی جواب دار چې کله مونږ فقهاو لیکلي دي چې د یو شیز ضرر نقصان شرعي طور کم وي فائدې سه وای نو په هغه ځای کې کراهت راځي او زه به دا الفاظ پښتو کې څنګه یم هلته دین ډېر په سختۍ سره نمټاویږي خو چې کله نقصان کم وي فائدې سه وای نو هلته به شریعت گنجائش ورکوي مونږ یو عالمی ایجنټ د یهودیانو ایجنټ بلکې زه به لږ مخکې لاړ شم د قادیانانو ایجنټ زغلولو دا غي سره د آی ایم ایف له زما سټیټ بینک ورکول زما سټیل میل ورکول معاشي تور دا خو اسلامي تور شو جی جی ٹھیک دا دغه پاکستانی تور چې زما ادارې پاغي باندې ګیروي لاغو سره خودل بدې دو میدانونو کې د وطن د استحکام لپاره او د دین لپاره یو کس غلولو نو دا غي د فاره د مریم نواز را تک کده ټیک دغه یو پارټی نو پریزنت کای نو دا ان د شریعه بده کې گنجائش ته دا دومره سخت خبره بده کې نشته دا خو خلک د تنقید کای چې تنقید کین بیا پادما جنا سره هم دا ټول لیډران بنستو سم مسله خو په هغه وخت کې نه خو ځد مولانا صاحب خو چون کې کینګ اف پولیټکس ته سره سیاست کا سلطان کنه دا ګوره دا ټول ولما تاسو ګوري او هر ټیم ول دوی دواګانې کې زموږ ملي زړونو کې هغه اوسېږي زموږ ملي تندی باندې دا ټیک په صورت کې هغه موجود دی نه دا خو د خلکو بیجا تنقید برای تنقید دیتا ویل کیږي تنقید برای اصلاح دیتا نه ویل کیږي انګلیش کې راځي ډاکټرین اف نیسیسټی زب اس لګ مخ کې لاړ شم سه انټرویو موږ دیږي بهرال کله چې ته ډیر وګې شي او خوراک نه ملایويږي نو ته د خنزیر یو تیکه وخوره اسینه چې غون پلیټ وخوري صرف یو تیکه به وخوري کاشه په چې صرف ستاده میده ده چلن شروع شو تمل نشي مریم نواز په سیاسي توګه معنی زنګ ناس ته هم دا غتی کې مانند مولانا سے وسنه چر ته مری ته تلې دی او نه سویزرلند ته تلې دی او نو سوات ته چکر تلې بس لګه مختصر ناس ته ده او هغه زنګ یو سیاسي خپل ټارګټ ته تللې زب تاسو ته شاه سیب یو واقع ما ته الله شاه بخاري رحمه الله هغه یو ځل داسې چلو کو کې شوزه په سټیج باندې مو ما چې د بنګیانو جلسه وکړه بنګیان خو پیژنې لیټرینونه چې صفا کوي ټول علما دا د روجې ځان او یاره شاه صاحب سکي ختم نبوت کوس په بنګیانو باندې سکي او دا غټه جلسه وکړه نو چې کله جلسه وکړه نو چې کله د انګریز او د قادینانو خلاف کله تحریک شروع شو نو دا بنګیانو ته خطاب وکړ تاسو له لیټرینونه ما صفا کوي نو بیا به انګریز خپل باتروم ته نشتلې دومره بوی بو تنګ شو نو هلته ولا شاه صاحب ذهني میو شکست ورکو ټیک دی نو بهرال موږ د مشرانو په تقلید کې موږ ته په تحریک کې دا ملاو شوی دي چې خپل مقصد ته د رسیدو لپاره کله کله موږ د کراهت لار چې کنه ډیسلایک چې تاسو دا خو مولانا نه خوښي چې د مریم نواز سو لاړی بلکې تاسو وم ګورئ زوم کې زوم چې د مولانا چرته یو نظر دی ته کتلی چیلنج کوم ستا وړي پانه باندې د مولانا هر یو میټینګ ته زوم کا چیرې د مریم ته ګوري کنه دا به قطعا نه ګوري سوال نه پیدا کیږي چې د
داغه د مخ نندارو کې چې سرجری پسو کړي د وسنګ خاري بیوټیفول ده کنه نه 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 سوال نه پیدا کیږي زمونږ یو سیاسي بیٹک ته او د خپل مقاصد لپاره د پوقهاو بده معنی تحقیق ته چې د کراهت ڈسلائک نس چھو تو ایک داغی سر سر تخپل مقاصد و طرف پتلیش رحمان رحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زی محمد زہر و تاسو گورے بدلون دخپل سوچ قدر من گتن کو اسے ہو پدی وطن کی اسے ہو پدی خور باندی پدی ٹولن کی بتاسو اڑے گڑے وینے زمون دا وطن و زمون دا خورا یقینن چی دا درب ذوال جلال پمون مسلمانان و پختنو باندی یو لوی احسان دی درب ذوال جلال چی خکل وطن پاکستان را کڑے دی او دا غشان خکل خور را ترا بخلی دا وہ قدر منو چا سر چی دی قدر نوی او د چا سر چی د خپل د خدای تعالی یو نعمت وی داغي وسر قدر احترام نوی نو دا تر رب ذل جلال بیا ضرور رخلی قدر منو تاسو بکتلی وی سو رزی وړاندې دی په دې ملک باندې حالات تیر شو چی د سیاسي د کرسی لپاره کم حالات تیر شو یقینا د چ په غي باندې هر وګړي جاړي او دغه سوچ کی چې خدای زموږ د وطن زموږ د خورې وا سکیږي قدر منو دا وخت زما سره ډیر محترم مولانا محسن محمود صاحب تر سنگ ناستی او سوشل میڈیا دلارے بتا سو دی ډیر زیات بیانات کې تلې وی چې همیشه د پاره دی یو پازیټیو او یو خپې غام د نړۍ ته نوجوانانو ته او د دنیا ته خلې یو پروګرام کې ملاقات شو وختل ملا چې انټرویو هم ریکارډ کما او تاسو پښتنو سره دی چې کوم موقف ته کوم احساس ته دغه اړه باندې تاسو پښتنو سره کې او مفتی صاحب جهان مننه جی صاحب د وخرا کول السلام علیکم ورحمۃ اللہ ډیر احسان مننه ممنون ما مشکور ما چې د حضرت محتمیم بابا جی رحمت اللہ علیہ د ځمکې د مؤمنانو ما ته ډیره مینه راکړه او ډیره درنه میلمستیا راله وکړه ډیره زیاته مننه مفتی صاحب زما بی سوال بدا وی چې ډیر محترم قائد مولانا فضل الرحمن صاحب کوم وګورو د ډیرو خلکو ذهن کې تاثر دار چې را مولانا فضل الرحمن صاحب چې کله د کرسی خبر شي نو بیا را پسې احتجاج هم کوي بیا خپلو کارکنانو ته هم وایي چې روزي نو آیا دغه جنگ چې کم دی یا دغه منډی تللی چې کم دی دا د کرسۍ دپاره دی او که نه دا د ختم نبوت دپاره د دین اسلام دپاره هم دی زه به د تاریخ دروازه لږ وټکوم متحده هندوستان کې انګریز راغی او زمونږ متحده هندوستان چې نن سبا په پاکستان او بنگلہ دیش او په انډیا باندې مشتمل دی بده کې اپرا تفریح جوړ کړه او د خپل سټیټ او د ګورنمنټ او د خپل اجاره داری راوستو لپاره د طاقت استعمال وکړه علماء دیوبند هغه د پاره راوچت شو او د 1857 او داسې مختلف تحریکونه وچلید د وطن د ازادۍ لپاره او په وطن کې د اسلامي نظام لپاره پاکستان آزاد شو اللہ منگ تدالوی نعمت راکو سنگ چی تاسو تذکرہ وکڑا اللہ دی زمونگا دا وطن بچی بچی دا زوان زوان مشر کشر پزلکی دا دین نعمت قدر اور واچ سنگ چی تاسو ہی کرا چی نا قدر کی گی اللہ بے نعمت اچتائی نو اللہ دی منگ تر دی عظیم نعمت دا قدر توفیق راکی بارال علماء دیوبن مختلف تحریکاتو چلول او کل چی پاکستان آزاد شو نو زمونږ به دغه مشرانو کې کم سرخیل چې د هغه وخت مونږ به ورته کینګ آف پولیټکس وایو نن سبا کینګ آف پولیټکس مولانا فضل الرحمن صاحب دی دامت برکات هم د هغه وخت کینګ آف پولیټکس شو حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمه الله نو هغه سټیټمنټ ورکو او اخبار شائم کو او بیان یې موکو چې پاکستان جوړ شو لیکن پاکستان کی حیثیت ایک خطے زمین کی نہیں بلکہ ایک مسجد کی ہے دا جماعت جوڑ شو نو سنگ چم دے جماعت حفاظت کو دا سے بدا وطن پاکستان حفاظت کو الحمدللہ اگر سلسلہ را روانہ نا او کا 1953 دے کا 1954 دے کا 62 دے کا 74 دے کا 88 دے کا 74 دے کا 98 دے کا 2009 دے مختلف تحریکات علماء دیوبند چلولی دی نو پائے کہ مین بیس ہمداو چې د اسلام د نظریاتو تحفظ او د وطن د سرحداتو پروټیکشن
دا زمونږ د پولیټکس بنیادی دو ستون دي چې خپل اسلامی اقدار به بچ کو او خپل وطن پاکستان به هم دا هم بچ کو. زنگ پایین پاکستان کې مدالی کلی دی چې آل کائنڈ آف سفریمیسی اینڈ سورنٹی گو ٹو اللہ المائٹی، چې پاکستان کې کم سسٹم چلے گی د دې حاکمیت اعلی د بسوکی اللہ رب العزتی. نو څومره علما چې دي اسپیشلی جمعیت علماء اسلام لاغی مشران هم به دقه کاز باندې خپل محنت خپل سیاسی کاوشونه کوي چې په پاکستان کې د پاکستان نظریاتی حدود هم بچ شي او جغرافیایی حدود هم بچ شي. نو د مولانا سیاست هغه د اسلام لپاره دی او د پاکستان لپاره دی.